چرته لاری زما خیال کلاشنکوف بیو وشتو او بهار پرنګ روډی لړه کړی دی ستادی دلنا را سریوی ما ویل چه دیکھو گورا روبی ظالمی گورا تمرا جیداد می دی چه اس پا کروان شی کنا بودا شی مزدی میں چلی گی رشکی میں چلی گی جلو کیپ میں چلی گی اپنی دا خبر کم رینجر وانا نوی آغیم مالا زیر آزی چرا من بدل سپانسر در کو وی دا وی جلو کیپ آئی دمو میتی رولا تاسو سرکر گران خرسا ہوئی نو ما تے ہوئی لی چه نا من با سرکر پک پر ریڈ خرسو خو رینجر وانا دا مالی خط استان دی نو تا دی تور مخی نگوانی سو تا مالتا ہوئی نیم که دا خبر ما خپل پلندر تاو که کنا نو مال با دیکی پلندر کم پلندر الا به خبر شي چې زرداد لاله لاله ورشي هغه چې په جیل کې وي سو زرداد نو مې په جیل کې دی او کنه کلاشن کو بیو وشتو او د پیډي په ډرام کې لړکړې دي نازو یې چې نه دا جړا ولي واخي بیبي تر جړا ته جړا پرا کیس کوي د سپراکس وای چې دا واده پر سنگ جارم تو ورته کو سمرو خو نه کاری یا خدا دا روز په کله راځي یی چې نه دا موټا خل اشتیا وای دې کدو کې چین چین دې کیږي کنا را ما مې څه کا جارم چې دا ما مال پلان درو وځلو او خدا یا ډوب شوم امین شاه زرداد خان لالا نه کوم ځای کې دی زرداد خان لالا آغ بورا پا وحلو وحلو پولیس والا دریسی والا ختم کی او پا سنورو میں سزوار اگل ماور تبینی چی دا سنورو میں سمالا کی چیز پا تیک کی زانتا واچوم تیار چیلے را تخکاری وی زما بلندرا وی زما دزر سرا سنگا وجلو زبا پا چی کی روانو ما چی زرداد لالا او کلاشنکو لالا پا خپلو کی پا جگڑا شو بیا نو بیا سو زرداد لالا کلاشنکو بوچو کسما کے لیے رو بغولو بیا بیا سو چو کلاشنکو بوچو چو زرداد لالا رو بشتو بیا نو بیا سو زرداد لالا و شاکا بیا نو بیا شاکا نو دازیو کو بیا نو بیا سو زد خوب را پاسی دو من ایخ دیخوا راقم وین دا خود مرکو سے پورا تا خوب لی دو یا یو بل دب یو بل دب یو بل دب پجو لا جرام لگم آیا منی کنه منی تا خوب بلی دو خواخی بی بی تا تو ولی اخلانی ولی کسی نیا تا خود پت بیم در کنڈو لگ وای وای موری موری جو دوبی گیا تو وای موری موری گزار خوڑیر سخت و مڑی کما پاسا ترکی دی دیری دی خلاڑی یو گزار سر لاری نا مڑی نو دا خود تسترگی پیٹای دا یو گزار خونی ما ویم زبا درم جنگ عظیم کی دا بتیس بور تو پی نیم را گرزولی نو دا سندا با می سر او گرزای ما وی مل مالی چه خوشحالا لارشی آم دا بسی خلق خوشحالا وا اسی دا غر غر بریت سیخی دی خوچی دا چاہ خوخی زما کورتا برازی نستاس پا گن رور چه زمون کورتا رات لی شنو زما خپلوان نشی رات لی حق اللہ دا دی بلخ پلوان دی مرالو او یاله کا تسنگ پر دی کور تران نہ واتی د ملنگان لار چان دی بند کڑی زز کدے کور تراغم چ پدے کور کی سور ہور دے سور طوفان دے نو خو زم کا نہ طوفان نہ کمم سو اے دے جنے مورے تا سرا پدے کور گڈیر ظلم نہ کیگی ما تا پتا دا او بچا جی س ظلم دا سرا کیگی ملنگ باچا ناری ملنگ باچا دیکھو راجا بابا
بچے جی تہنے قربان جما خپل روری خو جینے کلم نوی ما تی یو جینے منی دیولی چی دا سور مختا گولا پیشون دمی خوخی دی رکی خو خوخی ما اے دا انجو مولیا رکشا غلی کی نا چاٹے دیکھ جدی بوئی کا ماما جی ہلے ادھرے کا یس سر بابا منگا سرسن سر حل رو باسا منزو پا دے کور کے پا خز و ظلمونے کے دا خز خود کور خواہیس دی دا کور گلو نا دی او تاسو سڑی سرامائے پا نس خبر آبانے کلا پی بل راوالی کلا پی بل خز راوالی او کلا دا کور شڑی دا والی ویم چپ شا خز سید اخ پی زالا چی ترہ او زما خدا خزا چی دا خو چی ترم نا دا خدا پوجیانو بوٹ دے دا تا ویم روک شکل جا جر در باندے گورم نو توس پا ملنگ با چاوانے ڈزم کے ہاں آو کوم بے تا ولی زمون پا کورانو ماملو کے گوتے ویا ملنگ با چا چڑی اگر تا تلی آو نو بیادی ولی رالی تاسو والا بوزم ننگ ولی کی کمی دے یاری دا بار دی سو گودرولی دی کوسا کی نا سو چی دے کنا پا خپلو زنانو ظلمون کوئی ہاں او که تاسو زنانا شو یا غی سڑی شو او دخست تاسو بانی ظلمون کوئی کئی نو تاسو بسوائی نکا ما بری تو پوری گنی خانداؤ کے ہاں باری مانا کوسا کی سوک سڑی ادرولی سوک دی ادرولی کوسا کی راتا تاسو ما نما نہیں کنا اوز بدا تزوئے بال کیا بالٹی تا سوے ما پاروس کا لمبلی دی بالٹے مرا خوالا بالٹیا جیدے مو آدھا تو ورشاوی گورا رہے والا را سوک دے پک پچ کا مڑا بٹی والے کا مرد جیدے سوسرا دیخکاری مڑا بالٹیا بالٹیا بالٹے بادے مو گورا محتابا مو گورم چا سمرا نری بالٹیا بلا سامان دی وسری ما تے خوشی جاسوس محسوس کاری دا سوی جاسوس نیم زر نن ستاسو زور گورم او ستاسو دے سر کے خوروا گورم کارتوس دا سر یوم نشتا راشن کو بڑان دے اڑان دے کے ہاں دعوت چاوے زندگی کے خویم دی خلقو کسی چک زما بالکیم تاسو تتلے زو توازو نہ کو مغا سر کس پگی وجنی دیکھو راشا زما استاسو سر پویشم بالکیا ما تا گورا آواز دا غزینا نرازی دی زینا رازی دی تخپل ایک متو خایا Yeah.
دیکھو راشای دیکھو ملنگو چا اوس بم پخپل زنانو ظلمونه کوي کینی دغه سی کار ودا سره کوما کون به کوما لا کارونه ما ټول جرمن کې کړی نمانه کیگی نیمانه کیگو نو ٹک تا دنن نفس ما تاسو ٹولا کورانا زنانا کئی او آغا زنانا می سڑک اوز بگورا ما چه تاسو سر ظلم کیگی چه پا تاسو ستیری جمارا پا باکر ظلم کیگی ما سر اخترانا مئی خبر آورا بیدا راشن کوب سر اخترانا مئی وی دا زیخو با خودی چی تک تاکی موی داوالی آتا چل کیجی موی داوست لوالا مانا ساری دی رازا برا ہو رہا حالا سری ناظرینو موی خودی رازی داستو تی زندو باشی موی سڑے خدا غوٹ کٹ پورا کلو خدا پتا سے چلو شو وی اللہ خدا دا کمی گناہ سزا مال را کے سمدم زوان خدا پروردگار گناہ میں باہ کے مجاڑا مجاڑا آپا اللہ تا سوال کچو زید سری ڈولے خاوندہ کا وی منو نے چی سہر را پاسی دما ولی نو دا مور میں غڑ غڑ پریندو پلار میں تو نگری کھانے تو ناچ روٹائی پا کھولا او چھ ماں جانتا ہوں کہ تنو سم گڑا وڈا ہوں ماں ویدا پس چل کی گی ویدا خو سہر خان را لو ویدا خو مکر موٹے راغلی سنگے موٹے گول گپی پردو جی نکو مچی رکھا آسما شکو ریا ओ मनुने आस चल दे तंता सके जवर समाल चेहरा वाला समा को सकेगी सलाम चेहरा रवणा का जाने में ना अम्मा को दरा त लगो पाया काना समा से तखने एकम गोरी हां ए मां ओ चढ़ेर में खख है ओ डीर जी खख है मां मां की दिशा खख करी जी हूं वेंदा मो को दे लगो पाया काना जाले मां को तखने एकम गोरे شوق بنوئی نی شرمی گا ما شرمی گی آگا ما خونہ شرمی دی چکا لگتا جنے موزا با دی چیڑا لگ ما سکڑی دی دازا ما خدا دا سننی دی ویلی آو تشے منون میں مچیڑا دو پا میں نامم نا خلی آو نا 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 چیڑا میں نا زبین مطا تھا چھ ما سر اس مینہ کی آو پاس رو بزر